سلامونه او نیک هله وړاندې کوم ټول دنکو ته په دې امید چې ټول به روغ جوړ او سوکالی او ښه روژه به تېری زما دا اړخه هم سلامونه نیکې هیلې په دې هیله چې روغ جوړ بهی خوشحاله بهی سوکاله بهی د روژې دغه مبارکه میاشت به د سلامتۍ سره تېروې. مسیح جانه څنګه یې؟ الحمدلله مروه جانه خپله څنګه یې؟ روژې څنګه تېرېږي؟ شکر داس خو ښه یم. الله فضل ده ستا دعاګانې دي د لیدونکو دعاګانې دي. مسیح جانه د روژې میاشت ده او د ډېرو برکتونو میاشت ده. بالکل همداسې ده. ویډیو مقصد هم همدا و. اصلا موږ لیدونکو موږ سحری ته یعنې پیشنمې ته لږ وخت پاتې وو. مسیح ولې راځي چې لږ واک وکړو سره به یو ویډیو هم جوړه کړو. موسم هم ښه ده ماشاءالله. دا ځلې روژه هم ښه موسم کې راغلې ده. نو دا هم د الله تعالی ډېر زیات شکر ده چې روژه ډېره ښه موسم کې راغلله. او چې کله روژه شروع شوله بارانونه هم شروع شوه. او مسیح جانه تر څنګ یې دا روغ صحت هم ډېر زیات مهم وي. ډېر زیات مهم وي. لږه مریضي مې تېره کړله په خدای په روژو میاشت کې. ډېره راته سخته وله خو دا ده چې خدای تیر کړل. شکر چې الله صحت درکړو. دا موسم همداسې و هغه یخني ختمیږي پسرلی راځي. نو زیاتره خلک مریضان دي. داسې څوک به نه وي چې مریضي نه تېروي. رښتیا وایي. خو دا ده چې الله دې روژو کې که موسم ښایسته ده خدای دې ټولو ته روغ صحت ورکړي. الله دې ټولو ته صحت کامل ورکړي. او ښه ده شکر الحمدلله. اوس ښه یمه. مسیح جانه روژه خو راغله له خیر زما ستا زما د وجې لږ مونږ خپل د سوشل ورک کې هم لږ سوچ شو د ما د صحت د وجې. خو دغه د مونږ اوس شکر الحمدلله ارادي هم کړي دي. مسیح سره پلانینګس لرو لګیا یو کوې انشاءالله. د مونږ پروژه کې هم پروجیکټ شته. سوشل ورک د خپل کنټینیو کو. او مسیح جان ته خبره کوله بخه د مونږ پروجیکټ دی انشاءالله. پروژه کې به مونږ فعالیتونه خپل کوو. څنګه چې مراجان ویلې دغه دوه هفتې د روژې هم تقریبا تېرې شولې. نو څه مریضیانو او مشکلاتو د وجې هم نه شو کولی. نو ونه توانېدلو چې دا ترسره کړو. نو انشاءالله را روان څومره وخت چې ده موږ باید د مظلوم ولس هم په فکر کې اوسو. بالکل په دې سختیانو کې په دې دا کم چې قیمتي راغلی ده او سخت وخت راغلی دغه کې هم د مونږ او تاسو دسترخانونو باندې الله هر څه برابروي چې شنه رنګین وي. په دې دا د غټ د شکر ځای دی. نو په دې موقع د الله نه باید مونږ شکر ادا کړو. او دغه چې مونږ سره د کوم د مظلوم ولس دغه چې کوم بې وسه مخلوق دی د الله د دې فکر مونږ سره یې خپل دسترخان رنګینو د هغوی هم باید رنګین کړو. که نور هېڅ هم نشو کولی ځان سره یو کس چې ده ځان سره بل هغه دویم کس سره مرسته وکړي نو د یو په ځای به د دوه کسانو چې ده کار بکیږي. کلس کسانه ځان سره یو کس بل کوي نو د شل کسانو کار بکیږي چې هېڅ هم نشي کولی. دومره خو باید وکړو. نو پکار ده چې د هر چا په فکر کې اوسو مونږ همداسې ده. مسیح جانه څنګه چې مسیح جان خبره وکړله چې باید مونږ د خپل مظلوم ولس هم خپل فکر کې وساتو. ګوره دا سر زما دی یا د مسیح دا یو وظیفه نه ده. دا د پوره انسانیت وظیفه ده. یعنې د پوره خلکو وظیفه ده. خو زو مسیح فقط دا پیغام تر ټولو خبرو که زه یو ښه کار کولی شم زه خپل ګاونډ کې د خپل یو مسکین یا غریب ورور یا خور لاس نیولی شم او ورته مرسته چمتو کولی شم ته یې ولې نشي کوی؟ یقینا همدغسې ده. ټیم کولی شي زړه غټ کا. موږ سره هم که څوک مرسته کول غواړي په دغې ډګر کې په دغې د مرستې په دغې میدان کې موږ سره راتلل غواړي برخه اخیستل غواړي ما سره تاسو اړیکه نیولی شئ. مسیح جان سره تاسو اړیکه نیولی شئ. زما په انسټاګرام باندې تاسو ته به په سکرین ښکاري ما ته میسج کولی شئ. زمونږ د واتساپ شمیره دا ده تاسو ته په سکرین ښکاري په دې باندې ما سره اړیکه نیولی شئ. مسیح جان سره تاسو اړیکه نیولی شئ. دا د مسیح انسټاګرام د تاسو په شیشه ښکاري. نو دا هغه لارې دي چې تاسو مونږ سره رابطه کولی شئ. او تاسو مونږ سره یعنې زما آفیشیل آی ډیز دي اکاونټس دي تاسو هغې کې ما سره اړیکه نیولی شئ. او زه ته به تاسو بالکل داسې زه جواب درکوم ځکه چې دا د خیر کار ده. نو چې یو ځای سره وکړو نو هغه بیا ډېر زیات ګټور کېږي. ډېرو خلکو ته مرسته رسېدلی شي. نو تاسو نه موږ هیله ده که خیر ده ما سره برخه نه اخلئ مسیح سره برخه نه اخلئ ځانګړی کار کول غواړئ ښه کار کول غواړئ بالکل یې وکړئ. دا د انسانیت خدمت ده. او دا دنیا هم ځان ته ښایسته کوي.
هغه دنیا به مخست دی د تعالی زړه کې یو انسان ته یو سکون چې څوک د بل لاس نیسي بل ته مرسته ورکوي څومره سکون چې په دې کې ده کنه چې د یو بل مظلوم په درد خوري او د هغې هغه خندا وګوري او ته پوه شو چې هغې ته د تا د وجې کوم ګټه ورسېده کوم د هغې اړتیا دې پوره کړه هغې سکون نه بل غټ سکون نشته ده دا ژوند دومره لنډ ده پخدای چې انسان هېڅ پوهېږي نه چې زه کله مرم چې یو ښه نوم یو ښه ګام ښه نوم پرېږدي دې دنیا کې یو ښه کار وکړي نو په خدای دا دنیا به دې مخیسته وي هغه دنیا به دې مخیسته وي نو دې نه ښه ده چې په خیر سره څنګه مونږ خبره وکړله چې د ځینو مشکلاتو د وجې مو مسیح نشو کولی چې تر دې مودې مونږ غلي مونږ چوپ وو هغه وجې موجوحات چې وو هغه تاسو ته معلومه ده چې روغ صحت ډېر زیات مهمه وي خدای تعالی دې ټولو ته روغ صحت ورکړي آخر کې به زه هم دغه ویل غواړم چې د روژې مبارکه میاشت ده د برکتونو میاشت ده نو دغه برکتونو کې به کار ده ټول خپل خپل کم خیریه کارونه د هغې حق ادا کړي او ځان سره د بل مسلمان بې وسه هم مرسته وکړي که ډېر نشي کولی د یو کس سره دې مرسته وکړي هم ډېره ده دا داسې ده چې صدقې جاریه ده او مونږ به هم انشاءالله خپل فعالیتونه په روژه کې هم دوباره شروع کوو او که څوک د ملک نه بهر دي او یا په ملک کې که دننه دي او غواړي مظلوم ولس سره مرسته وکړي نو هم کولی شي چې مونږ سره دا واتس اپ شمیره تاسو سره مونږ شیر کړی ده مونږ سره په انسټاګرام ټیک ټاک فیسبوک هر چیرته کولی شئ مونږ سره رابطه ونیسئ تماس ونیسئ او انشاءالله تاسو ته به د مونږ له طرفه ځواب میلاویږي او خپل څومره د خپل وس مطابق مرسته وي هغه مونږ سره شریکولی شئ تر څو مونږ وکولی شو هغه د هغې حقدار ته انشاءالله چې ورسو نو اخر کې هم ستاسو نه زما هم دغه پیغام دی څنګه مسیجان ویلې مونږ سره اړیکه نیولی شئ زما د انسټاګرام یوزرنیم تاسو په سکرین ښکاري او دا زموږ د واتساپ شمیره ده تاسو مونږ سره اړیکه نیولی شئ او ستاسو د وخت نه ډېره زیاته مننه ښه روژې ولرئ او په دې هیله چې انشاءالله روغ جوړ بئ خوشحاله بئ سوکاله بئ بیا به سره ملاویږو په بلې ویډیو کې ما ته راکړئ اجازت الله مو مل شه ښه وخت ولرئ الله پامان